السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره زموږ د خپرونې دا دویم سیزن شروع دی او څه کمی چې ما لیده نو ما غوښتل چې هغه په دې سیزن کې چې دویم سیزن دی د بنډار په هغې کې پوره کړو او اساس ته داسې نور بدلونه هم راولو چې د تفریح سره سره باید دې ټولنې ته زموږ او ستاسو یا زموږ د خپرونې یا زموږ تلویزیون څه فایده هم ورسیږي نو د هر وطن یا د هر هیواد سترګې چې هغه خپلو ځوانانو ته او دا مې غوښتل چې څنګه به ښیي چې زه وکولی شم په دې حالاتو کې چې کوم په افغانستان کې دي د سیکیورټي او د دې هر څه مشکلاتو باوجود زه وکولی شم چې یونیورسټیانو ته لاړ شم چې هغلته در نږدې د خپل وطندارانو سره او خاص کر سټوډنټس یا شاګردانو سره وګورم او کوم درسونه چې هغوی وایي یا په کوم ډپارټمنټس کې هغوی دي په هغې باندې موږ خپرونه ولرو صحیح ده نو نن چې زه راغلی ما باختر یونیورسټي ته چې په کابل کې ده او نن زما موضوع چې د هغه لا ده یعنی حقوق یا قانون چې تاسو ورته ویلی شئ ما چې څومره معلومات کړي دي تقریبا هر کال شاوخوا 50,000 سټوډنټس چې دي هغه د لا نه فارغېږي په هغې کې تقریبا د 7 نه تر 10,000 پورې سټوډنټس هغه دي چې هغوی بیا جاب یا کار ترلاسه کوي او د هغې تر څنګ چې موږ دا وګورو که دا 50,000 تقریبا کسان واوسېږي چې هر کال فارغېږي د یونیورسټۍ نه یعنې لا وایي نو دا موږ که دا وایو چې په 4 کالو کې دا څو لکو ته رسېږي نو بیا بېرته دې خبرې ته راځم چې په شپږم د دې کال روان کال په 8 مارچ باندې چې د بی بی سی د ریسرچ یا د هغوی د ریپورټ د مطابقه چې سترې محکمې یا څارنوالۍ چې کوم ده هغې چې کوم ریپورټ ورکړی ده چې دا روان کال کې 2,246 کیسونه د ښځو درد شوي دي چې په هغې کې په ښځو سره په هغې کې د هغوی د لکه د جنسي تیري او د قتل او په هغې کې چې کوم دی د وهلو ټکولو په هغې کې چې دی ازار اذیت او سوساید دا ټولې چې راټولې کړو تقریبا 2,246 کیسونه چې دي دا درد شوي دي صحیح ده هغه چې نور الټر شوي دي او څومره به شوي هغې نه موږ تاسو څه خبر صحیح ده ښه په دې کې زه درته وایم چې ریپ کیسونه چې دي یعنې جنسي تیری چې دی هغه 910 کیسونه چې دي یوازې دا درد شوي دي بیا په هغې کې 200 چې کوم دي هغه د وهلو ټکولو کیسونه چې دي هغه درد شوي دي بیا په هغې کې 320 کیسونه داسې دي چې یعنې هغه په قتل رسېدلي دي هغه مېرمنې صحیح ده ازار او اذیت دا کېږي چې زموږ دا خویندې اوس په تالار کې هم له موږ سره ناستې دي لکه په دفترونو ته ځي یا بازار ته ځي یا کار پسې وځي هغه په ځي د پرزه چې پې ځي یا مثلا لاره ورته نیسي یا خبرې دغه هم او سوساید یا خودکشي د هغې 130 کیسونه چې دي هغه هم در شوي دي او ازار او اذیت چې دي هغه 145 یعنې موږ په یو داسې ټولنه کې دغه تعداد زه تاسو ته وایم چې زیاتره خلک د دې نه ډډه کوي چې شکایت وکړي یا لاړ شي پولیس سټیشن ته یا دا خبرې ښه د فرخندې کیس ته به راځو چې یقینا د ټول افغانانو دپاره ډیره د افسوس او د شرمندګۍ ځای دی چې په تاریخ کې به کله هم دا واقعه یادېږي نو موږ ټول به حیثیت افغانانو په دې شرمنده کېږو چې موږ ټول تاسو په دې هیواد کې یو چې اسلامي هیواد ورته وایي موږ د انسانیت خبرې کوو زموږ او ستاسو مذهب همیشه موږ ته اولنی درس د انسانیت راکوي او په داسې هیواد کې د فرخندې غوندې یو قضیه مخې ته راځي چې په هغې کې یو کم 50 کسان چې دي هغه ونیول شول په هغې کې 18 کسان چې دي هغه وایي بېګناه دي هغه یې پرېښودل 8 کسان چې دي هغه یې د 14 کالو دپاره هغې باندې د قید سزا واورولې شوله او 11 پولیس چې هغه وخت ول په هغې باندې هم د 1 کال سزا واورول شو 11 کسان یې ویلي چې ثبوت او ګواه نه و نو هغه یې پرېښودل او 4 کسانو ته یې د اعدام کولو یا د پانسي کولو سزا واوروله بیا هم سپریم کورټ یا چې ستره محکمه ورته وایي کیس چې هغلته لاړو نو هغوی 30 کسان چې دي هغه یې خوشي کړل او بېګناه دي وایي دی او هغه 4 کسان چې وایي اعدام شي یا پانسي شي هغې کې هم 3 کسانو ته وایي خالي یوازې د 20 کالو سزا واورولی شي او یو چې دی هغه هم ولې چې عمر یې ډېر کم دی نو زه فکر کوم چې د 10 کالو شاوخوا ته سزا ورکړل شي او اوس هم دا ثابته نه ده چې واقعا دغه سزا هم دې خلکو ته ورکولی شوه او که نه نو په داسې هیواد کې چې هر کال زموږ او ستاسو 50,000 شاوخوا محصلین د
قانون یا د لا سټډي کوي یا فارغېږي د هغې څخه هغلته موږ دا ګورو. زما خو بله پوښتنه دا هم ده چې مثلا دا صرف دا واقع نه ده، یو بله ډېره غټه واقع چې کومه ده هغه د کابل بانک هم ده او د هغې سره سره چې مخکې ما تاسو ته وویلې چې دا دومره په څلورو کالو کې موږ دا ووایو چې دا څومره څو لکه سټوډنټس فارغېږي د لو نه، نو بیا دا لو موږ ته په خپله ټولنه کې ښکاري. ولې نه؟ دا ګناه د چا ده؟ زموږ د ټولنې ده، د حکومت ده، که د چا ده؟ ځکه چې دا ټولنه خو زموږ او ستاسو نه. نو په دې موضوع باندې به نن موږ خبرې کوو. ما سره ډېر محترم احمد زبیر عظیمي استاد عامد ډپارټمنټ قضا او څارنوالي پوهنتون باختر، تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. او احمد ولی سهیم استاد پوهنتون باختر وکیل مدافع، ښه راغلاست. اول خو تاسو ته به اجازه درکم. بسم الله الرحمن الرحیم. ما هم عرض سلام و ادب دارم خدمت شما خواهر عزیز، حاضرین در تالار و تمامی بیننده های محترم و معزز تلویزیون جهانی آریانا. من بسیار خوشحال هستم که تلویزیون آریانا طور یک ابتکار را روی دست گرفتن و فرصت بر مسئولین داده که اینا بیاین و نظریات خود بیان بکنن. به مراجع اکادمیک و علمی فرصت داده میشه که واقعا نظریات خود در عالم حقوق و سایر رشته‌های علمی بیان بکنن و از این طریق بتونن در راستای بهبود وضعیت اجتماعی، فرهنگی، اقتصادی و حقوقی جامعه خود موثر واقع شوند. تشکر از شما. مننه. سلامونه تاسو ته، درنو محصلینو ته او د تلویزیون درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. اول خو د دې لا یا د قانون یا د حقوق د دې باره کې موږ ته لږ معلومات راکړي د تاریخچې په باره کې. بسم الله الرحمن الرحیم. حقوق هغه ټولنیز قواعد و مقررات دي چې ټولنیز روابط ترتیب و تنظیموي. د ټولنیز روابطو د ترتیب و تنظیم لپاره موږ حقوقو ته ضرورت لرو، باید حقوق واوسي او عمده‌ترین هدف د حقوقو د وضع په ټولنه کې د نظم استقرار او د عدالت تطبیقول دي. که چیرې په ټولنه کې نظم وجود ونه لري، عدالت موجود ونه وسي، نو په دې معنا ده چې ټولنه کې اصلا ژوند کول ناممکن دي. هلته به د ځنګله قانون حاکمیت ولري، نو هلته به هغه قوي خلک زورمندان هغوی دي به په مظلومو، په بیچارهو، په کسانو چې هغوی د قدرت او قوت نه لري، په هغو به خپله غیر عاده تحمیلوي او د هغو نه به رقم سوء استفاده کیږي. ښه صحیح ده. او د چا په وخت کې دغه موږ چې اوس کوټس ګورو په افغانستان کې دا د چا په دور کې راغلی؟ موضوع د محاکمو خو د افغانستان په اولین اساسي قانون کې د امان الله خان په وخت کې تفکیک د قواو رامنځته سو. وروسته د اعلی حضرت ظاهر شاه په حاکمیت کې په دې دوره کې عملا افغانستان کې ستره محکمه د تشکیلاتو سره منځته راغله، هرچې د داود خان په وخت کې دوباره لغوه سوه، له منځه لاړه. ولې وروسته په انتقالي دولت کې د دې نه وروسته پکار شروع سو، بیرته د حامد کرزي د حاکمیت په وخت کې موږ ستره محکمه د تشکیلاتو سره زمونږ اډوکیټ صاحب باندې خو خولي ډېر را روانې دي د هغې دوه وجې. یو خو دا موضوع ډېره ثقیله ده او بل په کابل کې داسې ګرمي ده چې خدای هم ساته وام اورېدل. ستاسو نظر هم په دې کې ضرور یو لنډ غوندې غواړم چې بیا موږ خپله موضوع شروع کړو. ما اگر میخوایم که در جامعه رفاه به وجود بیاید، عدالت حاکم باشه، حق به حقدار سپرده شود، ضروری است که حق و حقوق تعریف شود و نهادهای وجود داشته باشند که از این حقوق پاسداری بکنن، نگهداری بکنن. بالکل مهم است. حالا اگر ما میگیم که حقوق یک از امر ضروری است، به خاطر از این است که رفاه جامعه بستگی به چگونگی قواعد حقوقی دارد در اونجا است. در جامعه که قانون حاکم نباشه، در جامعه که حقوق رعایت نشه، در جامعه که حق به حقدار سپرده نشه، در جامعه که صدای مظلوم شنیده نشه، در جامعه که یک نهاد برتری که بتونه از ظالم حق مظلوم را بگیره وجود نداشته باشه، طبیعی است که در اونجا انارشیسم حاکم میشه، طبیعی است که در اونجا بی‌نظمی حاکم میشه، طبیعی است که در اونجا نیازهای همگانی تامین نمیشه، در اونجا رفاه همگانی به خطر مواجه میشه، منافع جمعی به خطر مواجه میشه. تاسو هم کولی چې په دې برنامه کې لمون سره د ایمیل د لارې برخه واخلئ. نو bandar@arianatelevision.com باندې تاسو موږ ته ایمیلز را لېږلی شي او دا هم درته وایم چې دا زموږ د دویم سیزن اولنۍ خپرونه ده. په افغانستان کې چې څونه یونیورسټیز دي هغې ته به وار په وار ځو. که تاسو غواړئ چې ستاسو یونیورسټي سره راشو، ستاسو سټوډنټس او ستاسو استادان دې ته اماده دي، ستاسو یونیورسټي دې ته اماده ده چې داسې کوم موضوع باندې موږ هلته راشو، له هغې سره ډیبیټ ولرو، خبرې ولرو، نو تاسو موږ ته ایمیل کولی شي. دا وخت دمه اخلو، د مې نه وروسته راستانه کېږو بنډار له نجیبې سره. یو وار بیا ښه راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره.
همدې سره زما د وکیل مدافع خواته او هغې څخه دا پوښتنه کوم ځکه زما ډېر کنسرن دې سره شو چې زمونږ ښځو سره خو وهل ټکول او دا ظلم او دا خو دا روان دی خو په دې کې چې ما وکتل چې هغه رجسټرډ کیسز چې دي د ریپ چې 900 خواوشا کې دي نو د هغې باره کې پوښتنه دا کول غواړم ستاسو نه چې وکیل صاحب دا راته ووایي چې یو کیس چې کوم د ریپ یا د جنسي تیري ریپورټ کېږي یا درج کېږي نو هغه په څارنوالۍ کې څومره وخت اخلي چې هغه فیصله وکړي څو کاله یا څو میاشتې تقریبا د قانون د احکام مطابق کومه قضیه سه د تحقیق لپاره څارنوالۍ ته لیږل کېږي نو په جنایاتو کې معمولا د دې هغه نهایي صلاحیت 50 ورځې ده نو په دې ورځو کې باید تحقیق دوسیه تکمیل شي او دوسیه باید ولیږل شي محکمې ته او کاغي کې حل نشي بیا مخکې لوی څارنوالي دي خواته چې تقریبا مکمل وایم چې مکمل به څومره وخت واخلي خو یو د قانون احکام دي چې موږ د قانون مطابق اجرات کوو یو بعضې مشکلات ممکن په بعضې ځایو کې منځته راسي چې د دې سبب هم سي چې هغه وخت طولاني سي ولې د قانون مطابق په هغه خپل قانوني معیار کې باید دوسیه تکمیل سي او محکمې ته د فیصلې په خاطر ولیږل سي ستاسو دا چې تر څو پر تاسو په دې مسله کې یاستئ ستاسو تجربه څه وایي چې څو کاله به وخت اخیستی یو کیس زیات نه زیات کم نه کم ما خپله چې په وکالت کې یم ما لیدلې دا قضایاوې معمولا په همغه خپل قانوني معیاد کې فیصله کېږي د قانون مطابق وخت کې فیصله کېږي ولې اساسي شرط دلته دا ده چې یو څوک خپل شکایت عدلي او قضایي ارګانونو ته وړاندې کړي عملا عدلي او قضایي ارګانونو ته شکایت وکړو د شکایت په صورت کې د شکایت ته د عدلي او قضایي ارګانونو لخوا نه رسیدګي هم کېږي او په خپل قانوني وخت کې دعوا فیصله کېږي معمولا د قضایاوو چې تاسو یادوري وکړه دوی ته په عاجله رسیدګي صورت نیسي نن سبا ښه نو دا راته وایي چې دغه چې په دې روان کال کې چې تقریبا 900 خواوشاته داسې کیسونه درج شوي د بده مرغه د یو ښځې لپاره د دې نه زیات دردناک څه نشي کېدلی دا چې موږ په څه باندې غږېږو د دې نه زیات دردناک نور څه نشي کېدلی او موږ افغانانو دپاره د دې نه شرمناک نور څه نشي کېدلی چې زموږ په اسلامي جمهوري افغانستان کې داسې زیاتی روان دي د ښځې سره د انسان سره دا راته وایي چې تقریبا څومره کیسونه به داسې ځکه چې زموږ خو داسې جامعه ده چې وایي غږ هم مه باسه که تا سره زیاتی کېږي نو په هغې کې آفرین په هغه ښځو باندې په هغه خویندو باندې چې هغې غږ پورته کړی او قصه راوړې ده محکمې ته نو دا راته وایي چې ستاسو څومره کیسونه لیدلي چې هغه خویندو ته انصاف ورکړل شوی ده داسې شته هم که نه بالکل ما مخکې دا خبره ته یادوري وکړه که چېرې شکایت وسي نو شکایتونو ته رسیدګي کېږي مشکل دلته زموږ ستونزه دا ده چې دغه کم ارقام او کم دغه عادات چې دولت د احصایې چې کومې وړاندې کوي په دې احصایو کې مشکل وجود لري ځکه زه په دې متیقن یم چې په افغانستان کې د تاوتریخوالي کچه له دې نه ډېره پورته ده له دې نه چې رسمي ارګانونه وایي مثلا موږ د مجرمیت هغه واقعي ارقام لرو د مجرمیت ظاهري ارقام لرو د مجرمیت لپاره قانوني ارقام لرو دا هغه قانوني ارقام دي په دې معنی چې دا هغه کوم وخت چې ثبت شوي دي محاکمو ورته رسیدګي کړې ده او دا ثبت شوي دي دې کې به ډېر فلټر شوي مي که نه بالکل موږ چې کله د ظاهري ارقامو نه خبره کوو هغه په همدې معنی ده چې کله داسې سي جرم واقع شوی کشف هم سي ولې په مختلفو دلایلو باندې هغه متهم د جرم یا هغه چاته چې جرم نسبت ورکړه شوی ده هغه په مختلفو دلایلو پورې تر نهایي مرحلې پورې نه ځي ممکن یې خپل منځ کې دی جوړ شي هغه خپل شکایت نه تیر سي بعضې کسان دسو او بعضې هم داسې وخت کې کېږي چې نسبت بعضې نور ملحوظات هم ممکن وجود ولري په دې رابطه کې چې د دې نه جلوګیري کوي چې تر نهایي محکمې پورې هم هغه دعوا تعقیب سي استثناء ولې اکثرا دا کار کېږي ښه یعنې تاسو دا وایي چې داسې ډېر کیسونه شوي دي چې هغې کې مجرمانو ته سزا ورکړل شوې ده د افغانستان په قانون کې او چې څوک محکمې ته راغلي محکمې هغې ته سزا ورکړې ده رسیدګي کېږي شکایاتو ته بلې ښه صحیح ده 50,000 کسان چې د کال فارغېږي د لا نه استاد او بیا هم چې موږ دغه څه اورو دا نن شپې موږ پرې لګیا یو زړونه څومره درد کوي د دې وجه څه ده ببینین بیشتر جناب استاد بسیار خوب اشاره کردن آمار ارقامی که نشر میشن تا آمار ارقام حقیقی بسیار تفاوت داره
چیزی را که شما میگین که سبب آزردگی ما میشه او آمار ارقام غیر رسمی است که ما رای رقم است. اگر ما با حقایق واقعا ببینیم که در جامعه افغانی نه تنها در مقابل زنان، حالا یک گودی نسازیم قضیه را، در مقابل مردا، در مقابل جوانا، در مقابل اطفال، در مقابل مستمندا، ریش سفیدا، همگی جرایم هستند، کاتگوری‌های مختلف جرایم هستند که واقع میشن. ولی ما دو قسم اقدام در مقابل ډیرو جرایم وخت تاسو ماشومان کیسو کنو ماشوم غریب خو دلته ډیر شاته پاتې دی. ما د ښځو زه په دې باندې چې زما په ټولنه کې نن چې یوه ښځه د حق خبره کوي، رښتیا خبره کوي، راوځي د پوهې خبرې کوي، وایي دا سپین سترګې ده. نو ځکه زه د ښځو لږ زیات ساید. خب برداشت‌های غلطی است که متاسفانه نسبت به ضعف دانش حقوقی جامعه به ایجاد شده. ما در مقابل جرایم دو قسم اقدام کرده میتونیم. یکی اقدام‌های پیشگیرانه است، وقایوی است، و یکی هم اقدام‌های علاجی هستند که ما بعد از وقایع سر کار داشتیم. ما باید در قدم اول تلاش برازی بکنیم که از وقایع جرم جلوگیری شود. یکی سطح دانش مردم بالا بره، چه در عالم حقوق چه در دیگر رشته، این خودش قوه مقاومت در وجود انسانان انکشاف میده. خودش سطح جرم پایین میره. این از یک جانب. جانب دیگه ما که میگیم سالانه بیش از 5000 یا بیشتر از او در افغانستان از پانتونای خصوصی و دولتی فارغ حقوق داریم، این نهادهای عدلی و قضایی ما را تغذیه میکنه. میتونه اون نهادهایی را که به خاطر مبارزه با پدیده مجرمیت کار میکنن تقویه بکنه که اونا بتونن به درستی جرایم را تشخیص بکنن، اقدامات لازم را به خاطر جلوگیریش روی دست بگیرن و بتونن در صورت وقوعش باز مرتکبین از را مجازات بکنن که عبرت برای خودش شوه، پند برای جامعه شوه. زه بیرته تاسو سره راځم دلته له موږ سره په تالار کې دا هم تاسو ګورئ چې د باختر یو کوټ جوړ کړی چې دلته کې د دې محصلین دلته راځي خپل پریکټس کوي دلته. نو دغه محصلین له موږ سره دلته ناستې چې پکې خویندې هم شته، ورونه هم شته. زه به دلته نه ولې چې د خویندو په باره کې موږ خبرې کولو، نو دلته کې د لا سټوډنټس له موږ سره ناستې دي. یوې خور نه به پوښتنه کوم چې هغې د دې باره کې څه وایي، یا زما پوښتنه به اول د هغې څخه مایک ورته ورکوي. اول خو موږ ته خپل نوم ووایو، دا راته چې سویم سمستر دی ستاسو یا سویم کال دی؟ اسم مرسل است، محصل پانزده حقوق علوم سیاسی سمستر سوم. ښه صحیح ده. نو مرسل جان موږ ته ووایه چې کله مرسل جان له خیره د حقوقو نه فارغه شي، نو د مرسل به جامعې ته د نظر د لا نه څه کار کولی شي، څه فایده به ورسېږي؟ زموږ خویندې چې تا سره نامخدا نورې خویندې هم ناستې دي. خب ما در رابطه با سوالتون گفتم میتونم که وقت ما امی حقوق که تدریس میکنیم و بالاخره فارغ میشیم میتونیم که یک بخش از جامعه را تشکیل میدیم بالاخره و میتونیم که از حقوق خانم ها دفاع کنیم. چون که در رابطه باید براتون بگویم که وقتی که بسیار خشونت، بسیار امی موضوعاتی که در رابطه با زنها برمیگرده بسیار مهم است. هیچ کس نیست و قسم تا هنوز قسم نفرم پیدا نشده که امی در رابطه که وقتی خشونت صورت میگیره و یا بررسی کنن و یا ام قضیه را تا آخر به پایان برسانن. چون که ما در رابطه براتون که گفته بودیم که ام قضیه فرخنده چون تا امیال معلوم نیست که چی رقم قضیه شد و خلاص شد و هیچ کس هنوز نمیفهمه که آیا عاملانش خلاص شد، بندی شد، اعدام شد، چی شد، هیچ کس نمیفهمه. ما براتون با سوالتون میتونم بگویم که وقتی ما حقوق میخوانیم میتونیم که از حق خانم‌ها دفاع کنیم. خود در کدام صنف بودی وقتی که واقعی فرخنده شد در کابل؟ یادم نیست. تو یاد نیست مگم به یادت از خبرات دیدی در سوشال میدیا عکسایش دیدی؟ بله حتما اوکی سیده. او بل داسې څوک چې په تالار کې وي هغه غواړي د استاد نه څخه پوښتنه وکړي یا له موږ سره خپل نظر په دې موضوع باندې شریک کړي پلیز. بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی او عزتمن الله تعالی په نامه زمانم حضرت الله وریا خیر دی د دریم سمستر د سیاسي علومو محصل یم. زما سوال د استاد صحیم څخه دی. د په خپل بحث کې د ابتدای بحث کې ویل چې د قانون هدف د عدل پلی کول او د نظم راوستل په جامعه کې دي. په د میانی د بحث کې د ویل چې ځینې دعواګان چې کله محکمې ته ځي هغوی د ځینې پروتوکولو په اساس هغه له منځه وړي او عدالت نه پلی کیږي. په دې جامعه کې زموږ واقعا خویندې ډېرې متضررې شوې دي. آیا حکومت واقعیت حاکمیت نه لري چې د دعوا ته رسیدګي نشي کولی او کوم ځینې نور عوامل دي؟ مننه ورور. ستونزې یوازې د حکومت هم نه دي. په اداراتو کې بعضې وخت کې که خپله په دولت
قاطعانه ډول هم په دې وس شرایطو کې زموږ وجود افغانستان په دې حالت کې ده وغواړي چې رسیدګي هم وکړي، بعضې ستونزې پیدا کېږي، بعضې مشکلات پیدا کېږي. ولې زه په دې متیقن یم چې که چېرې په واقعي توګه څوک لاړ شي یو شکایت وکړي، نو زموږ د عدلي او قضایي ارګانونو لخوا ورته په اول قدم کې اصل همدا ده چې رسیدګي کېږي. ولې د دې نه هم انکار نشي کوی چې ممکن په بعضې اوقاتو کې بعضې فشارونه د دې سبب سي، لکه خپله زورواکي، لکه بعضې واسطې، ممکن اداري مشکلات او ستونزې کله د دې سبب هم سي چې بعضې خلک هغه رقم چې د قانون حکم ده، هغه رقم چې د قانون غوښتنه ده، عدالت ته لاسرسی ونه لري. دلته ماته یو ځان ته یو پوښتنه راځي که نه موږ چې خارج شي ګورو نو هغلته که زه څومره نه غلطېږم ناول زناورانو ته یو حق یعنې هغوی د حق نه هغوی ډېره قانونا دفاع کوي، بیا ماشوم دی، بیا ښځه ده که نه، سړی غریب ډېر شاته دی. نو داسې یو قانون نشي کېدلی دلته چې مثلا بیا خو به وروستو خبرې کوو، مثلا دا ماشوم که دومره شکایت وکړو چې یعنې ماته په کور کې یا مور یا پلار په قار شو یا لاس پورته که، یا مثلا ماشوم تر څو کلنۍ پورې ته په کور کې یوازې نشي پرېښودلی تر څو چې د کور یو غټ کس ورسره نه وي که نه، بیا همداسې ته په ښځې باندې لاس نشي پورته کوي، ته زور زبردست داسې یو قانون دی هلته، داسې څه قانون دلته نشته دی یا نشي جوړېدی؟ خپله د اسلام قانون مهمترین قانون د اسلام مقدس دین په دې رابطه کې واضح احکام لري. نه هغه خو موږ ټول پوهېږو، هغه خو موږ پوهېږو، هغه خو ما خو د دې نه واضح په خپرونه کې نور څه چې ما وویلې چې دا دونه غټې غټې چغې چې موږ وهو که نه د اسلام او د انسانیت، نو زموږ مذهب خو اولنی سبق موږ ته د انسانیت راکوي. نو آیا دغه 4240 چې یوازې کیسونه درج شوي دي په هغه جامعه کې چې خلک شرمیږي نه راځي، صحیح ده، نو آیا دا زموږ د اسلام یا د انسانیت یو سمبول دی؟ نو هغه پرېږدي، آیا داسې یو قانون شته دی چې هغه استاد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بازم من میخوایم بگم که قانون هست، امی که ما شما میبینیم اینمی پایین بودن آگاهی را نشان میتونه نسبت به قوانین افغانستان. عملا در افغانستان قانون اساسی افغانستان میگه که در افغانستان هیچ قانون مخالف احکام و معتقدات دین مقدس اسلام بوده نمیتونه. دین مقدس اسلام در بحث حدود حاکم است. تعزیرات هم که از جزایی که در قوانین مقرر میشن، قوانینی که به خاطر حمایت از اطفال، به خاطر حمایت از گفته شما بزرگسالان، به خاطر مردها، زنها، عموم اتباع افغانستان و حتی حیوانات، محیط زیست، اینا وضع شده قوانین متعدد و پیشرفته داریم. ما در منطقه یکی از کشورهایی هستیم که قوانین ما بروزسازی شده، مدرن هست، اما مشکل در تطبیق قضیه هست. ما پیشتر برادر ما بسیار خوب سوال کردن، گفتن چرا دولت افغانستان نمیتونه قوانین را تطبیق بکنه، در حالی که ما ادعا داریم قانون مدنی افغانستان، قانون اساسی افغانستان، قانون کد جزای افغانستان، قوانین افغانستان در منطقه پیشرو بوده هست و حالا ما به عقب نماندیم، قوانین ما جامع است. مشکل که هستن مشکل در قسمت تطبیق درست است. چرا تطبیق نمیشه؟ عوامل مختلف در این قسمت درگیر است. متاسفانه فساد اداری بدترینش در ادارات عدلی و قضایی گفته میتونیم که اگر هست، یعنی بدترین است. اداره عدلی و قضایی باید از فساد پاک باشه. چرا ما ضرب المثل بدری داریم، میگه هر چیزی که بگندد نمکش میزنند. وای از آن روز که بگندد نمک. وړي نجونې چې دي چې مثلا د 12 کالو یا د 8 کالو یا د 14 کالو نجلۍ اخلي د 18 کالو سړي ته ورکوي، صحیح ده. داسې څومره کیسونه دي زموږ په ولسوالیو کې چې د ښځې نه پزه پرې کوي، غوږ پرې کوي، صحیح ده. دا څومره کیسونه زموږ په مخ کې راغلي دي. نو هغه دا چې انټرنیشنلی خلک په میډیا په هغې باندې خبرې کوي او موږ دلته کې وایو چې باید درج کړو، نو چې درج خو به یې کي. لکه ریکیټ صاحب هم نن په خپرونه کې ډېر د سیاسي جوابونو نه کار واخیسته، وایي نه وایي رسیږي لاسرسی کوي کومه، نو چې دسترسي کېږي یا رسیږي. نو نن ماته دا وایي چې د فرخندې کیس خو داسې ویډیوګانې اوسه پورې په نیټ کې پرتې دي، خلک په ښکارېږي په هغې کې. ته ماته وروره جانه یو کم 50 کسان نیسي چې په هغې کې یوازې 3 ته سزا ورکوي، که 4 ته سزا ورکوي، نور زیات خپل کار پسې بیا بلې خور ته چې زیاتې کېږي هغه د دې توقع وساتي چې یاره هغه به راوځي او هغې ته به دلته دا حکومت یا دا جامعه ورته انصاف ورکړي. ډېره زیاته مننه ستاسو څخه هم. خو دا وخت یو کوچنی دم اخلو، دمې نه وروسته راځو او ستاسو پوښتنې چې کوم د ایمیل د لارې چې ما تاسو ته ویلې کولی شي چې راویلېږئ هغې ته هم په خپرونه کې ځای ورکوو، او زموږ چې په تالار کې نور وروڼه خویندې محصلین چې هغه د لا سټوډنټس دي هغې سره به هم خبرې کوو، بنډار ته به یې دمه ورکوو. دا وخت دمه واخلو.
یو وار بیا ښه راغلاست بنډار له نجیبې سره. موږ او تاسو همیشه د یو مسلې حل راباسلی شي، یو مشکل حل کېدلی شي چې کله هغه اول موږ اکسپټ کړو، ومنو چې و دا کمی زموږ په جامعه کې یا په موږ کې شته دی، نو بیا اصلاح کولی شو. او که موږ ووایو چې نه دا خبره داسې نه ده یا هغه پټول غواړو یا نو بیا به دا مشکلات حل کیږي نه. صحیح ده. نو دلته هم له ما سره یو خو ده چې هغه پوښتنه کول غواړي یا خپل نظر له موږ سره شریکول غواړي. اول خو ځان معرفي کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیوا ستانکزی یم، د حقوق او علوم سیاسي څلورم سمستر محصله. سوال مې د استاد صحیم نه ده چې د موږ په قضا سرنوالي بخش کې د موږ په قضا او د موږ په محکمو کې ولې فساد شته، حالان کې چې زموږ قانون د موږ حقوق قانون چې ده ټول په اسلام استوار ده او د موږ اسلام کې هر څه واضح راغلي دي، ولې فساد اوسېږي؟ رشوت ولې شته؟ دا حرام دی که نه؟ حرام ده. دواړه ګناهګاره دي. دا ټول ګناه ولې دا څه ده؟ دا موږ دغه ته موږ غواړو جواب واورو. او سیاسي جواب نه غواړو، صحیح جواب غواړو. سیاسي جواب نه غواړو، د اسلام په برخه کې د افغانستان د قانون مطابق جواب غواړو. دوه موضوعات باید له خپل یو بل نه کاملا جدا کړو. یو د جرایمو ارتکاب ده چې په ټولنه کې جرایم اتفاق پیدا کوي، هلته جرم واقع کیږي. یو د جرایمو ته د رسیدګي موضوع ده. جرایمو ته د رسیدګي موضوع کله چې دولت په دې باندې پوه شي چې دغلته جرم واقع شوی ده، کشفي ارګانونه تحقیقاتي ارګانونه په دې مکلفیت لري چې جرم ته رسیدګي وکړي د قانون مطابق. هغه رسیدګي کیږي. داسې ګورئ په بعضې مسایلو کې موږ وایو اوکې ګډ نور هیڅ پرېږدو، ستاسو پوښتنې ته به خورې ډیوه جانې وروسته راځو. دی دې ما ته دا وایي چې اوس ما ته 100% دا وایي چې دا کیس کوم چې د فرخندې دی که نه، دا 3 کسان چې په هغې کې 100% ته ما ته ویلی شي چې هغې دا 20 کاله قید چې کوم خېژولی دی 100% ما ته ویلی شي چې سبا ته ستا په دې وینا پسې څوک ثبوت راونه باسي چې هغه کسان اوس هم په جیل کې دي چې باندې 20 کاله سزا ده. دا چې هغه کسان مثلا تر اوسه په جیل کې دي که نه دي، اول خو زه په دې متیقن یم چې جیل کې دي. مثلا بعضې کسان وایي چې موږ په قناعت نه لرو یا د دې کورنۍ په قناعت نه لري، دی حق لري د تجدید نظر لپاره کوي چې خپل دلایل وړاندې کړي او د غوښتنه وکړي. او که چیرې نه وي ډېر ښه په داسې یو ملک کې چې کله ما دا خپرونه کوله او ما غوښتل استاسو موږ په دې باندې بحث کړی، زه دلته مخکې نه راغلی ما په دې باندې، نو هلته دا ویل کېږي چې موږ خو تاسو ته نمبرز نه شو ویلی که نه، د دې دپاره 3 میاشتې وخت پکار دی، د دې دپاره 6 میاشتې وخت پکار دی. صحیح ده. نو موږ ټول به دلته ناست یاستو په داسې وخت کې چې هر افغان باندې راوځي خپل سر په تلي کې کیدي چې هغه به کور ته ژوندی ځي که نه ځي، هغه باید دومره وخت راوباسي چې هغه 3 میاشتې د محکمې ته منډې وهي او مکتوب ویسي او هغه منډې وهي او دا راوباسي چې و دا کار داسې شوی ده که نه ده شوی. د ډیوې پوښتنې ته به هم جواب ورکوم، دمه واخلي د مې نه وروسته راستانه کېږو. یو ور بیا ښه راغلاست بنډار له نجیبې سره. ښه نو اوس به بیرته تاسو وکیل مدافع جواب ورکړي د ډیوې پوښتنې ته چې هغې دا ویلي چې ولې چې دوی دا مشکلات شته دی، کومه پوښتنه چې هغې ستاسو نه ګوره فساد اداري فساد د داسې مسایلو نه ده چې هغه عمیق اجتماعي سیاسي اقتصادي عوامل لري، ریښې لري. نو ولې عمده مسایل چې په افغانستان کې زه فکر کوم چې د فساد سبب ګرځي، موږ اول د قانونیت اصل نه رعایت کول، یعنی په اداراتو کې د قانون درست نه تطبیق بعضې وخت کې د فساد سبب ګرځي. دوم مثلا کله د دې بل عامل دا کیدی شي چې د تخصص اصل ته توجه نه کول، یا بعضې کسان چې هغه ظرفیت او هغه په لیاقت او استعداد او اهلیت د هغه پوست مخکې وړلو نه لري، داسې تعینات هم که کله کېږي نو دا هم د فساد لپاره زمینه مساعدوي. بل میراثي سیستم تطبیق په اداره کې د پلار پر ځای زوی کېناستل، د پلار صفت چې یا کار پرېږدي په مختلفو دلایلو د هغو اولادونه راوستل په اداره کې ځای په ځای کول، او یا هم کله سیستم د تاراج د وظایفو چې څوک قدرت ته رسېږي خپلو خپلوانو خپل بعضې کسان نور راولي څلورو خواو ته خپل ګماري، نو دا ټول هغه عوامل د دې سبب سبب کېږي چې بالاخره په اداره کې فساد رامنځته شي. او د موږ په اداراتو کې دا چې وایو چې ولې فساد وجود لري، موږ تقریبا 40 کلونه زیات جنګ تجربه کړی، موږ هغه خلک یو چې دا اوس امنیت نشته، موږ هره لحظه ژوند د تهدید لاندې ده، موږ په لاساو مشکلات لرو، دا ټول لاس په لاس ورکوي او د دې زمینه مسایل چې فساد وجود ولري. یو دقیقه
تاسو ویلي چې موږ 40 کاله کېږي چې زموږ په وطن کې جنګ روان دی که نه بله د څه شي په نوم روان دی د اسلام په نوم روان دی صحیح ده د اسلام په نوم روان دی جنګ صحیح ده ځکه چې موږ ټول غواړو که نه چې اسلامي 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 ده صحیح ده د اسلام په نوم جنګ روان دی صحیح ده نو اسلام کې چې کوم شیان بیا دا رشوت او دا شیان چې حرام دي نه دا بیا ولې شته یو صحیح ده خو د اسلام په نوم چې جنګ روان دی او موږ تاسو مرو لګیو د 40 کالو نه نو په کار خو دا چې دا بیا حل شوی وي هغه شیان چې یعنی زموږ په اسلام کې یا زموږ په جامعه کې یا زموږ په قانون کې یو نظر دی که نه هغه شیان چې غلط دی هغه باید بیا غلط اوسیږي یو بل دا چې دا د چا کار دی چې باید کوم قانون یا لا چې ټاکلې شوې ده هغه په ځای په ځای شي دا د چا وظیفه ده دا باید څوک وکړي دا کار اول باید دوه شی موږ تفکیک کړو یو اسلام یو اهل د اسلام اسلام کې دا شی نسته فساد طرفداري نه کوي فساد مردود ده د اسلام له نظره ښځو په ضد تاوتریخوالی مردود ده جرایم مردود دي هر نوع فسق و فجایع په ټولنه کې مردود دي د اسلام یو اهل د اسلام دي بعضې کسان چې په ظاهرا شعار ورکوي د اسلام او د مسلمان په نامو بعضې کارونه کوي نو هلته هغو دي زما په ان هم د اسلام نه سو استفاده کوي هم د اسلام له نوم نه سو استفاده کوي دا شیان چې هغوی دا کارونه څه کوي دا جرایم مرتکب کېږي دا په اسلام کې نشته ډېر ښه دا راته وایي چې موږ دلته کې د نوي ځوانانو پیغلې ناستې ډېر خلک موږ ګوریم څنګه وپېژنو دا خبرې چې مثلا یو کس موږ ته دوکه راکوي موږ ته فریب راکوي زموږ د ښایسته دین په نوم باندې څنګه باید موږ ځوانانو موږ ټول خبر اوسېږو تشخیص ډېر ساده ده دین واضح ده د افغانستان نافذه قوانین واضح دي د افغانستان اساسي قانون واضح ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث واضح دي اجماع واضح ده ټول هر څه واضح دي په اسلام کې سره له دې صریح احکام په قرآن کریم کې وجود لري قتل د انسان معنا ده که داسې کسان راځي او ما ته سبا وایي چې زه انسان وزنم هغه ته مشروعیت ورکوي زه په دې پوهېږم چې هغه نادرسته ده په غلطه لار ده یا فساد په رابطه کې د رشوت په رابطه کې صریح احکام وجود لري لعنت د خدای دی په رشوت اخیستونکي په رشوت ورکوونکي هغه څوک چې واسطه د رشوت ده که یو کس یو ادارې ته ولاړ شي صحیح ده او هلته ترې نه څوک پیسې وغواړي د کار کولو چې زه کار کوم په رشوت راکړه او هغه زموږ د افغانستان په لا کې یا په قانون کې څه جزات شی شته دی رشوت ده جرم ده نه یعنی سزا ورکول کېږي بالکل که چیرې ثابته سي په دیوالو باندې هلته پوسټرونه وهلي شمارې د تفتیش ستا د نظارت ستاسې که تاسې د داسې واقعیو سره مخ کېږئ چې هلته فساد یې موږ سره تماس ونیسئ نو استاد تاسو وایي چې دغه شمېرې خو ما هم لیدلي دي نو آیا دا واقعي په دې باندې بیا خلک عمل کوي که موږ بالکل عمل کی اگر شما با مو شماره تماس بگیرین چندین قضایش خودم متوجه بودیم که تماس گرفته شده تعقیب شده گرفته شده بسیار جالب است بسیار جالب است او تماس کجا گرفته میشه اکثرا رایگان است ښه اوس نو څوک پوښتنه لري بسم الله الرحمن الرحیم احسان الله احمد زایم د حقوقو پوهنځي محصل نجیب جان تاسو استادانو او ګرانو محصلینو ته السلام علیکم وړاندې کوم پوښتنه مې دا ده چې موږ په افغانستان کې درې قوې لرو چې مقننه او اجرایه ترڅنګ قضایه قوه ده زه فکر کوم دغه قضایه قوه یو ډېره لویه مرجع یادېږي دلته یوه غټه ستونزه دا ده چې که څوک یوه حقوقي موضوع ولري اول خو دا جرأت نسي کولی چې هغه دې لاړ سي خپله موضوع د حقوقي مخکې له دې چې دا قضیه وړاندې کړي هغه مرجع ته دی ناامیده وي یو دقیقه ښه ولې ناامیده دي ولې نه ورځي واضح خبره ده ځکه چې د ده تر ټولو لومړۍ خبره ده چې غږ یې نه رسېږي دا د یو او که بل هلته لاړ سي مختلفې تقاضاوې یا غوښتنې له ده نه کېږي بل دا چې هلته له تا مختلفې غوښتنې کېږي که د تا یو داسې دوسیه چې هغه په محکمه کې مخ ته ولاړه سي نو په دغه په نسبي ډول که مخ ته ولاړه سي بیا تا ته ویل کېږي ځینې موضوعات تا ته په قومي سطحه دا حل کړه که زه دا موضوعات په قومي سطحه حل کوم تا ته ساجد ته زه راغلی یم تا نه زه دلته انصاف غواړم او بله خبر دا چې دولت مکلفیت لري چې ګر که دلته موږ په قانون کې دا ویلي دي چې دا درې قوې یو د بل په کارو کې مداخله نشي کولی ولې د دې لپاره بله کومه مرجع ده آیا دولت ده که د دولت تر څنګ کو بله مرجع هم کېدی شي چې د په دغه عدلي او قضایي ارګانونو کې اصلاحات راولي یعنې تاسې باور وکړئ ډېری خلک د موږ له دې نه ډېر ستړي سوي دي هېڅوک یعنې
فرض کا په لرې سیمو ته ځي هلته په بل چا باندې دا موضوعات حل کوي چې هغه واضح خبره ده. یعنې جرګې چې موږ جرګه ورته وایو که نه، د خو زه جرګو دا د وایم لارې چې و. په ټوله نړۍ کې انصاف محکمه ورکوي، په ټوله نړۍ کې انصاف قضایه قوه ورکوي. آیا موږ ته ولې نه راکول کیږي او د دې لپاره د حل لاره چیه ده؟ مننه. ببینید دوستای عزیز، برادر گفت که مردم از قضا میترسن. این ترس باید برداشته شد. من طرفدار هستم. قضا مرجع عدالت است. اگر حق انسان، من پیشتر گفتم هر آنچه بگندد نمکش میزنند. وای از آن روز که بگندد نمک. قضا پاسدار قانون است. اما شما ثابت کرده میتونید که در قضای افغانستان هم یک چیز وجود داره؟ استاد ډیر زیات اشتباه نه کنه. حالا که میتونین ثابت بکنین کدام اسناد سر از این ما شما داریم؟ من نماینده قضای افغانستان نیستم. ما و شما که اتباع از این سرزمین هستیم، در این قضیه علامت است. پیشتر نجیبه گفت که در ایالات متحده آمریکا اگر تو طرف یک زن به چشمای کلان سیلم بکنی، تست سیلم بکنی، هراسمنت، سکشوال هراسمنت گفته شما رو در حبس میندازن. اونا ملت خودشان ساختن. ما به می امید هستیم. در قضای افغانستان اگر فساد وجود داره، اینو ما باید اول ثابت بکنیم. بعد از اون که وجودش برای ما ثابت شد، ما و شما می قضا رو ساختیم، ما باید برش مبارزه بکنیم. یک صدای ما را کس نمیشنوه. صدای شما صدایتان برای کی میرسونید؟ خب ما هم حیران هستیم. اجازه بدید. ما در قانون اساسی افغانستان میگیم حاکمیت متعلق به مردم افغانستان است. وکیل پارلمان خودت انتخاب میکنی؟ رئیس جمهور خودت انتخاب میکنی؟ رای میتی؟ حالا ببینید فساد زن تقویدی استاد. اینا کام. یا فساد خبره یا خاطی. حاکمیت مون پلاس کده کنه، ته ملت کنه، ته د ملت غیر کنه. نو حق برای شما داده شده که رای بتین انتخاب بکنید. بیشتر نجیب خوار میگه امی وکیل فساد میکنه. امی وکیل چی میکنه؟ فساد میکنه. امینا مداخله میکنن. بیشتر استاد گفت که امی حکومت در کار قضا مداخله میکنه. چرا میکنه؟ بخاطر ما خودت انتخابش کردیم. اگر میخوایم خود وکیل دغه خبر نکړي یا هر چاچی زورواکی محلی قماندانی یا رئیسی یا هر سوکی یا اتا ورور ده یا زماده اصلاح کول از مون پلاس ده. آیت در قرآن عظیمشان میگه که تا زمانی که شما خودتان خود اصلاح نکنین، خداوند قوم تغییر نمیده. بالکل. اینا ما برای شما چی میگم؟ یک نهاد دیگه رو یک سوال دیگه کردین، بالاتر از دولت کدام نهاد دیگه وجود داره؟ ما متأخر هستیم. داره؟ نه خیر. ما براتون میگم داشته باشیم. مثلا سمستر چند است؟ سمستر 2. شما یک کمیته وجود داره در حقوق بشر سازمان ملل متحد. بخیر در درسای بعدیتون شما رو میخوانید. استاد مکلفیتی که ما در قبال از جامعه داریم، ما خو من حیث یک محصل چون افراد صلاحیت اجرایی نداره، توقع بیشتر از دولت میشه استاد. لکن ما میگیم که امو آرزوهای ما استاد باید مد نظر گرفته شه استاد. و مشکل عمده که است استاد، امی مکلفیت تمام افراد جامعه داره در قبال از دولت که باید از پیروی کنه، ولی استاد دولت هم باید توجه بیشتری به افراد و مردم خود داشته باشه استاد. و گپ دومی استاد که دولت که خود را اصلاح کرد جامعه اسلام میشه، لکن مشکلات عمده ما گفتیم که در قبال از که ما گفتیم امی قوه قضاییه داره، عمده ترین مشکل که از اینجا ایجاد شده استاد تا که یک راه حل برای ایجاد شو. اوس نو ګورم چې بل څوک له موږ سره تاسو هم څه نظر لري زموږ د نن موضوع باره کې. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مې لیما ستانک زیده د حقوق او علومو سیاسي علومو څلورم سمستر محصله یم. د ما استاد سوال مې له استاد سهیم څخه ده چې ولې دا مجرمین ته جزا ورکول کېږي په پټه کې، څوک عبرت ورنه نه اخلي، دوی ته به ولې په عام محضر کې جزا نه ورکول کېږي تر څو چې زیاتره مجرمین ورنه عبرت واخلي او بیا داسې جرم ونه کړي، او دا د اسلام یو طریقه ده، دا ولې داسې نه کېږي؟ خورکۍ تاسو د حقوقو سیاسي علومو محصل هستئ، تاسو په دې پوهېږئ چې مجازات په درې برخو ویشل سوي. اصلي مجازات دي، طبیعي مجازات دي، تکمیلي مجازات دي. نشر د حکم تکمیلي مجازات دي. هغه که چیرې خپله محاکم او قضات لازم وګڼي، سره له دې چې د افغانستان محاکم اصل همدا ده چې زموږ محاکم تدویر د محاکم زموږ ګلني ده، یعنې هر څوک کوی چې هلته لاړ شي اشتراک پکې وکړي، ګډون پکې وکړي، هېڅ موانعات پکې وجود نه لري. ولې داسې د ټولو ته هغه احکام نه ابلاغېږي یا نه نشریږي، نو دا خپله د قضاتو صلاحیت ده، دا د هغوی په محکمه کې کوی چې هر څوک اشتراک ولري. ښه، دا و زموږ نننی بنډار.
څو خبرو ته مې اشاره وکړه ځکه چې د دنیا ټول غټې غټې خبرې په خبرو باندې حل کیږي. موږ دلته کې د حکومتي چارواکي یا نور چې کوم دي هغې باندې نو موږ صرف دا چې د دې پوهنتون استادان او محصلین خپل منځ کینی چې دا خبره لږ د دې دا ډسکشن یا دا ډیبیټ ستاسو په مخ کې راوړو چې ستاسو په ذهنونو کې کوم سوالونه کیدای شي دا چې کوم مسؤلینو سره یا کومې خبرې چې د دوو میلمنو دلته وکړلې کیدای شي دا ستاسو څه ناڅه سوالونه ځواب کړي یا باید ستاسو په ذهنونو کې د دې جامع چې تاسو غړي یاستئ باید سوالونه ستاسو په ذهنونو کې باید تخلیق کړي چې هغې پسې تاسو باید وګرځېږئ. موږ ټول چې راټول شو د دې نه جوړېږي جامعه او زموږ د ټولو دا وظیفه ده چې باید په دې باره کې کار وکړو. نه یوازې دا چې چا حقوق ویلی دی یا لوستی دی یا د هغې سټوډنټ د هغه په دې باندې کار وکړي. د یو افغانستان د یو غړي په حیثیت باندې موږ باید هر قانون ته احترام ولرو. نو ستاسو د ایمیل په انتظار به یم چې تاسو که غواړئ چې ستاسو یونیورسټي ته یا پوهنتونونو ته موږ راشو په مختلفو نورو موضوعات باندې له تاسو سره وغږېږو. نو ایمیل راولېږئ. تاسو په تلویزیون باندې دا وخت کارېږي. په لوی الله مو سپارم. تل د افغانستان د الله په امان.